صحیح ده بس بره مه بوځه لاندې را ټیک شو دا چې دی که نه دا تاسو کلاو کو که نه داسې دې سره څلور نیډلې راځي ټیک شو دا څلور نیډلې راځي صحیح شو دا پین دی دې نه تاسو دا رویستو او دا په دې تاسو لګوئ دا ګوره دې نه دا سټیکر به لرکې صحیح ده دا مې ته لرکو او دا په دې داسې به ولګوئ ولګېدو دا یو دغه چې دی دا تاسو غوځارولی شئ وغورځېد خو دا به په دې باندې وي دا ګوره دې لاندې نیډل ده ټیک شو دې لاندې نیډل ده دا چې دی که نه دې باندې به دا بار بار ایږدو دا یو نیډل به 3 ځل استعمالېږي اوس دې کې موږ پیدا کلکولیټ کوو چې 19 کلیکس په څنګه کوو 19 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 دا 19 کلیک شو دلته ما تاسو ته یو مارک واچولو ٹھیک شو بیا چې دی که نه چې کله موږ دا ولګوو نو دی به اټومیټیکلی 0 ته راشي دا ډومنی ډوز دی زموږ بل ډوز هم دویمه مکسر 19 روزي هغې نه پس چې دی نو بیا 38 کلیک شي نو دا 19 شو که نه 19 شو که نه 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 38 دا 38 کلیک شو دا 38 شو صحیح شو بس دا بس